دیر مبارک شے ارگنائزرز ٹیم اونرز انشاءاللہ تعالی امید کوم چې دل زر لگا د دین ټورنمنت کیږي او خپل به مې د حکومت په تھرو باندې انشاءاللہ تعالی چونکہ دا پراپرٹی د کنٹرولمنٹ بورڈ وا هغې سره به نیگوشیشن کوو نو که دلته سټیر جوړې دي شي دلته چې سکې دي شي انشاءاللہ تعالی په دې سټیډیم باندې به پیسې لګوو چې دا انټرنیشنل سټینډرډ ته راشي انشاءاللہ تعالی اتب خان دے پخپل لاسر غیلی تا پترانیا